سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد مخکینی درس کی الله تبارک و تعالی د اسمان دران غړلو تذکرہ وکړه چې قربی قیامت کې بعد اسمان راون غختې شي چودی براشی او دا چودی با انفطار د لویو لویو سرو شکل اختیار کی تر دې پوری چې د عالمی سفلی کته مخلوق تبا د عالم بالا ټول سیزونه په نظر راشي دا غین پس پیغمبر علیه السلام د خپل عاجزی بیان وکړ چې ماته پته نشته چې کوم عذاب مقرر دی غلری دی او که نږدې دی خو دا ټیم چې سړی ته ملاویږي دا امتحاني او د امتحان په وخت کې یا سړی ترقیو کې کامیاب شي یا ښکته راوغورځېږي عند الامتحان يكرم الرجل او يهان دا یو قانون دی امتحان سره یا سړی عزتمند وګرځي او يهان یا د سړی توهین وشي الله دې مونږ او تاسو امتحانونه دا د اکرام او د عزت ذریعه وګرځئ د ناکامۍ نه دې الله تبارک و تعالی دنیا او آخرت کې مونږ او تاسو وساتي او په آخر کې پیغمبر علیه السلام فرمایل رب حکم بالحق خدای حق فیصله وکړي او د الله تبارک و تعالی صفات ذکر کړو الرحمن المستعان سورة الانبیاء نفس
د ولسمې سپاری سورۃ الحج شروع شو. دا سورۃ دویشتم نمبر سورۃ ده. د دین مخکی د سورۃ فاتحه نواخل تر سورۃ انبیاء پوری دیویش سورتونو ترجمه او تفسیر اوش. الله نه به دعا کو چې خدای پاک دا په خپل دربار کې قبول او منظور کی. نو سورۃ الحج کوم نسخه چې د ما مخې ته پرته ده چوټي بریکټ کې 22 لیکل دي. دا د صورت ترتیب وار نمبر دی چې د سورۃ حج نمبر 28 دی په دې مصحف کې. بیا مخې ته یو بل 103 د دې مقصد دی چې د دې مخ کې یو سل دو سورتونه نادل شوی دي. قران مجید کې ټول سورتونه یو سل سوار لستی. د دې سورۃ الحج نمبر د نزول 103 دی. نو معلومه دا شو چې 102 سورتونه د دې مخ کې نادل شوی دي. ابیا لیکلی دی سورۃ الحج مدنیه چې دا مدنی سورۃ ده. نو دا عجیب سورۃ ته ټول سورتونه عجیب دي. صاحب د قرطبی غزنوی نه نقل کای وای د دې سورۃ بعد آیاتونه مدنی دي، بعد آیاتونه مکی دي، بعد سفر کې نازل شوی دي، بعد حضر کلی کور کې نازل شوی دي، بعد درزه نازل شوی دي، بعد د شپې نادل شوی دي، بعد ناسخ دي، بعد منسوخ دي، سم محکم دي، اسم متشابه دي. د دیو جنا سورۃ الحج مدنیه زمونږ استادو مخه ته چې کوم مصحف پروت ته او نسخه نو دی کی وته مدنی لیکلی دي. بعد وای دا مکی دی نو هغه آیاتونو ته مدنی آیاتونه دی کې ډیر کم دی، س لګ آیاتونه دی. نو سم مکه کې نادل شوی دی، سم مدینه کې نادل شوی دی. نو مدنیتون مدنی صورت ته آیاتونه پکې 78 دی، و او یا رکوگانی پکې لستی، حروف د دې او الفاظ پکې دي 1291، او حروف پکې ډیر دي 5235. یو حرف باندې نیکای ملاویږي. رونو چې الله تبارک و تعالی قبول کو او امید د خدای نه دادې چې الله تبارک و تعالی به دا د قبولیت شرف ترسي. دا زمونږ د خدای په ذات باندې کامل عقیده او یقین دی. نو الله تبارک و تعالی چې قبول کو نو یو نیکای پسې بسړې د حیرانی ګرځي. با قران مجید کې الله تعالی فرمایلی یوم یفر المرء من اخی، یاد کئی هغه راز چې په کمرز بتختیرور من اخیه، سړی به د خپل رور نه تختی. دنیا کې انسان ظاهری حالاتو کې باطن چې هر څنګه خرور انسان نه پرېږدي، وي یاره دا مرور دی. یوم یفر المرء من اخی، خکل رشته ده. نو الله تبارک و تعالی فرمایل په دغه رز باندې با رور درور نه تختی. نو ادا تختیدل را تختیدل بس صرف د دې وجه نه چې حساب او کتاب وي،
نیکه او بدای بدوا د خلکو برابری. الله تبارک و تعالی په اذن اجازت ور د پرشتي و ایزل خواریو کا کچا دل یو نیکی در کړه نو تل دې درنیږي زور شو ګردا انسان بغیر دی لے پلے تر دې پوری چې د زوی او د مور مخامخ کېدل بوشینو مور بو ته وی تعریفونی تما پیجنی ازوی بو ته انعام ولنا زما موري بیا بو ته مور وای چې مال یو نیکی راکا خو دومره سخت راز ده الیک عنی او الیک عنی د مذکر او د مؤنث الفاظ وای مذکر به مؤنث ته وای چې زدا نشم کولی ا مؤنث په مذکر ته وای چې دا کار ز نشم کولی مور تکلیف نه برداشت کوي رستو کل مرضیات نه مرضات را روان دي دا بچی غول میچا دی چې ویندی نو دا محبتی کنی سړی له خپل سيزونو نه کرک ور دی او یو مور دور لوي کوي چې دا بچی هر سکی بچی چې ویخ نو مور ویخی خود رزه hebat داده چې په دغه وخت کې به یو نیکی د خپل نیکونا دنیا کې انسان عبادت ایصال ثواب کوي تلاوتو کی خدای دا می مور تورسه خدای دا می پلار تورسه خدای دا می کلیوالو تورسه خدای دا جمله مسلمانانو تورسه د دنیا کې خو انسان کول شي ځکه دنیا کې انسان ل الله تعالی ژوند او زندگی ورکړي د سکه یو میدان یو دی لګیای خو اخرت کې خو هغه شی چې سړی تیار کړي نو یو نیکی بنی شي ورکول نو یو ما یفر المرء من اخیه سړی به د خپل رور نه تختی و امه د خپل مور نه و صاحبته د خپل خزینه و بنیه د خپل اولاد نه لکل امرئ منهم یوم اذن شأن یغنی هر یو سړی به داسې حالتی چې د بل نبا مستغنی هر سړی به خپل غم کی نو سخت رز ده د دې وجنه الله تبارک و تعالی او فرمایل چې د دغه سخت رز د پاره انسان دی وخت کی تیارې کول شي نو لہذا پروب د دې صورت 5235 یو یو حرب باندې نیکای په اودس کې د موز نه پس د دې احساس په هغه ټیم کې وشي چې زمونږ استاد په دې نامه اعمال کې الله تعالی د ثوابونو درج کړي الله دې قبولیت تورسي د دې صورت د سورۃ الحج ته حج په دې بنیاد باندې وای چې دې کې د حج او د قربانای مسلې دي د خانقبه د تعمیر د ابراهیم علی السلام او د رنگی چې کوم دنو د زلزلې باسته دو پیرې به زلزله کیږي یو زلزله به د قیامت نمخ کې راځي ډیره زوردار زلزله او د دې اثر به صرف په یو علاقه یو ملک باندې نه بلکې د دې زلزلې اثر به په ټوله دنیا باندې د څومره ناکاره زلزلې چې کیږي او سړې بیانات اوري د ټوله زلزلې به د انسان یې رشي دوره ناکاره زلزلې به د دې زلزلې نه پس پا د مغرب نه نور راخیږي او دا غین پس پا په مکه المکرمه کې د کوی صفا د دین با الله تعالی یو زناور رو باسی دابۃ الارض او زمون علم کې نشته چې خدای پاک دې څنګه ساتي سوال ورکي
سنگے ساتی خو تو کلم الناس دا صفا ڈیرائی چی دی اشلی گی نو لہذا دین بیو زناور را بہارشی او حاغ زناور حضرت شیخ الحدیث رحمہ اللہ بوی شکل بے دو گوئی گنتکی ہوئی بوئینا تو کلم الناس خبر بکئی خلق و سرا ادا خلق بے پا خبرو بانے دا سی پوئی گی لکا سنگ چی منگا و تاسو دیو بل پا خبرو بانے پوئی گو نو پا دغا وقت کی دا بدلیلی دا دے خبری چی خلق دے انسانانو دا زمرے نہ ہوتے دے او حیوانات شوی دی نو حیوان لہ حیوان پکار دے زکا دینا مخ کی خو انبیاء با ٹول چلی دلی دا انبیاء و نرستو صحابہ اکرام و خوارائے اکڑی دا صحابہ اکرام و نرستو تابعین او تب تابعین او دا غی نرستو خلق زمون تر استازانو پوری ارستو خلق تر قیامت پوری بخوارائے و محنت کی گی دا کتاب با بیانی گی او جے کم خلق پا دے خبرو پو نشو نو داغ خلق بدا دبت الارض بیا پوئی ایقین بپی بیا کئی خواہ الجنس یمیلو الالجنس جنس دا میلان کئی خپل جنس تا نو لہذا پا خلقو کی بدا حیوانات و صفات راغلی چاکی بدا مار صفاتی چاکی بدا غوئی صفاتی چاکی بدا خر صفاتی چاکی بدا نور دا سپی صفاتی ناکار صفتون بینو حیوان بلگی حیوان بپوئی زکا دا یو قانون دے الجنس یمیلو الی الجنس جنس سی میلان کئی نخپل جنس تا کئی دا دی وجنا دا غدبت الارض دا بهم روزی نورم قرطبی او تفسیر کبیر دا غرض سن اشنا حالات ذکر کردی دی اللہ تبارک و تعالی دی دمنگا و دستاسو دا طول ایمان نصیب کی عیاشی فحاشی و عریانی تقریباً دا حد درجی ترسی کم دنے کو خلقو چے اولادو اغام دک کسی حال لے سڑے وینی نو دا بدانو خو خود دا دی وجن چے کمی پاک اس مکی وی دا غی گند کیدل شوروشول نو چے کمی پاک اس مکی ندی مخی نگند دی دا غی گند کیدل متعلق خوڑو سڑے سا تصور نجی کولے نو زکیو فرمائل چی او زوردار زلزلہ بکی گی دا غزلزلی باس کئی پدی صورت کی نو صورت الحج و تا پدی بنیاد ہوئی چی دا حج مسئلے ذکر کئی دا قربانائی مسئلے ذکر کئی دا خانکابی دا تعمیر او دا غی دا عبادائی مسئلے ذکر کئی صفا ڈیرے کی ڈیر لوئی سی زون دی دا دی وجنا یو طریقہ پا طریقوں کی دارا چی سڑے کل لڑشی نو صفا ڈیرائی بانی چی ادری گی پدا سی انداز بانی چی خانہ کعبہ تا مخامخ کاری رکن عراقی و شامی رکن حجر اسود و یمانی خنخ کاری دغ سائیڈ بانی او دعاو کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دعا ثابت رام دیر خلق پی اولاڑی دعا گانے کئی لسون اوچت کڑی خدای تجاڑی دا دی وجینا داغی خپل اثرات تی دا ہر ہر دائی دا دی وجنا دا حج مسائل لی پکی دارنگی جی کم دنو دا قربانای نوری دیر دیاتی او دا توحید بیان دے دا رسالت بیان دے دا قیامت بیان دے نورم پکی دیر دیاتی خبری دی پا دی وجواتا سورت الحج ویلے کی گی دا دی سورت دا مخ کی سورت سر ربط و تڑن دا دے چی مخ کی سورت کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عاجزی او توازو ذکر شوا گورا پیغمبر وئی ان ادری اقریب ام بعید ما تپت نشتے اقریب چنز دے دے ام بعید یا لری دے ہاگا عذاب چتا سو سرے وعدہ کی گی بیا وی و ان ادری ما تپت نشتے لالو فتنہ کی دیشی دا رستو کول دا عذاب دا یو امتحان استاسو دا پارا نو عجز او توازو نو دا سورت الانبیاء کی دا انبیاء و عجز
او اوس په سوره الحج کې د دې خبرې بیان دي چې څوک عجز او احتیاج غیر الله ته ذکر کوي نو د مضموم دي ناکاره خلق دي. اکم خلق چې عجز او تواضع الله تعالی ته ذکر کوي نو د ممدوح تی د دې ستاینه کیږي او مدح کیږي. نو عجز او احتیاج د بسړی الله تعالی تخکار کوي په خپل ځان باندې به اعتماد نه کوي, په خپل عقل باندې به اعتماد نه کوي, په خپل علم باندې به اعتماد نه کوي, په خپل ذہانت باندې به اعتماد نه کوي. ځکه چې کم یو سړی په خپل ځان باندې اعتماد وکړو چې زخم سیم نو دې وخویږي الله تبارک و تعالی دې د دې حالت نه مونږ او تاسو ټول بچ کی. دویم نمبر ربط او تړونی دا دی چې مخکې کې قل انما یوحا الیا, قل او یا پیغمبرا انما یوحا یقینا وحی کړی شوی د ماتا اغا وحی دادا الہکم الہ واحد یا خلق استاسو الہ او معبود یو دے فهل انتم مسلمون منیو کنا کد دابت الارض انتظار کوئی. نو دیدی کد دابت الارض مقصد دارے دا خبر منیو کنا منی او کد دی انتظار کوئی چی دا قیامت زلزلہ راشی ادا صفا اوشلی گی او دبت الارض تیرا بار شی ادبت الارض دا بیان کینو غیب بیان تمو انتظار دی او کنه دا منی. نو دا رب تو تړون شو په دوو طریقو باندې. دریم طریقې سره رب تو تړون د دې دا د ان هذه امتکم امه واحده اتحاد تا چې ګوره یو ډله شي تفریقه بازی او ډله بازی او زد بازی م کوي. اجه کم خلق ډله بازی او تفریقه کوي نو دا غي طاقت ختم شي. نو اوس په دې صورت کې د خبرې ته اشاره ده اتحاد تا چې ګوره متحد کېدل پکار دي. اکناری او سړی په خپل سیز باندې خوشاله دي چې زخیم لہذا تفریقہ دن دین کی خدا ان پو دنیا کی خدا د دی وجہ نہ چکم خلق ڈلا بادائی کئی ک دین کی کئی او ک پو دنیا کی کئی د یار سبیلی. نو تفرق واتسمو بحبل اللہ جميعا اللہ فرمائل واتسمو بحبل اللہ دا اللہ رسائی مضبوط ہونی وئی واتسموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او تفرقا دا خشه نه دی. زکه تفریقی سره نقصان دی چې دا انسان دا صحت تو رسی کستا مخالف صحیح خبره کوي نو تو عینې منم دا غټ نقصان دی. اچې دا تفریقی نه خالی نو کستا مخالف خ خبره کوي نو تب وایرا مخالف می ده خو خبره خدا او کنه انسان دی حد تورسی نو زدبازی ڈلبازی دن دنیا کی خدا انا پا دین کی خدا. نو ده دی وجه نا اِنَّ هَذِهِ اُمَّتُكُمْ اُمَّتًا وَاحِدًا اللہ فرمائل یو ملت شئی یو مذہب شئی او دا غید پر دا ابراہیم علیہ السلام نمونا یو بین الاقوامی شخصیت و ټولو خلکو منو. نو دا ربط او تړونی شه په دریو طریقو سره. الله تبارک و تعالی دی دا صورت تا افتتا په خپل دربار کې قبول او منظور کی د نجات ذریعہ دی وګرځي. مخکینی صورتونه دی الله تبارک و تعالی د قبولیت شرف ته ورسي زمونږ او استادو د ټولو د نجات ذریعہ دی وګرځي. دا کوایفو دی صورت شروع شو اللہ تعالی ری دا افتتا په خپل دربار کې قبول او منظور کی دعا او کوي. خدای حاضر ډل دی ایمان په دولت خوشاله کی سمرا حاجت مندی الله حاجتونه رفع دفع کی
سمر بیماران دی شفائی کا میلا جل مستمر و تنصیب کی خدایا سمر قرض داری دی قرض و بوجھن پہ آسان کی ادائے گئے توفیق ور کی سمر بے اولاد دی خدایا نیک صالح اولاد ولور کی د چا اولاد نا فرمان دی خدایا تی تاد گزار فرمان بردار قرآن خوانہ کی خدایا دا قرآن دمنگ د نجات ذریعہ گردے د جنت الفردوس تو ذریعہ گردے صحیح عقیدہ اخلاص زمنگ دو ٹول و نصیب کی خدایا دا حرمین و حفاظت کی خدایا پکم دائی کی چی دن محنت کی گی پس ہی نہیں جو طریقہ بانی خدایا دا ہر حاغ گوٹا و دا بوڑو کی و دا غٹ زائی حفاظت کی خدایا دا مسلمانان و حفاظت کی خدایا دا مسلمانان و بچو بچیان و حفاظت کی خدایا صحیح عقیدہ اخلاص زمنگ دو ٹول و نصیب کی د دې ملک د پاروم دو او گئی چې الله تبارک و تعالی زموږ دا ملک خدایا د هر قسم شریر د اشرار او د شر نه بچ کی خدایا د مفسدین او د فساد نه بچ کی خدایا سیق د اخلاص زموږ د ټولو نصیب کی سمر مریدان دی ټولو له شفای کامله اجل مستمره نصیب کی دا غمونه شوی دی ځای په ځای واړه لوی پدې کلی کې نورو کلو کې خدایا د ټولو قبرونو د جنت ته باغچونه باغچ کې پس ماندګانو دې صبر جمیل ورکې مونږ ژوند دی خدای خپل ځان ته متوجه کې چا چا دعاګانو د پاره ویلې دي کناری ندی ک سنا ندی ک د دې کلی دی ک نورو کلی دی خدایا ته علیم به ذات صدور د هر ناری نه زنا نه ځوان بوډا پزړه باندې خبرې خدایا د ټولو حاجتونه دادو خپل غیبی خزانو نه برابر کی خدای دا هر چا جائز خواہش ارمان خدای دا تر سره کی دا هر چا جائز خواہش او ارمان دا تر سره کی خدایا سمرا ملگری دا درس اوری خدایا د ټولو د پاره د نجات ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس د تو ذریعہ وګرځي خدایا دا اعمالو د اصلاح ذریعہ وګرځي دا قائدو د پخیدلو ذریعہ وګرځي خدای زمون د نجات ذریعہ وګرځي د چا مور او پلار وفاتی یا یو د دې دوړو نه خدایا تی جنت الفردوس مقدر کی زما مور او پلار دعا کی امید کی سره د خپل مور او پلار چې خدای قبرونه د جنت ته باغچونه باغچو ګرځي جنت الفردوس الله مقدر کی خدایا مونږ د ناکامۍ نه د دنیا او د آخرت ته ناکامۍ نه بچ کی خدایا سمرا مسلمانان دی خدایا د ذلت او د رسوائی نه بچ کی اتحاد نصیب کی زمون سمر حکمران اقتدار والا طبقہ چدا خدایا تدائی دیرا بیدار کی خدایا غفلت او کوتاہی دا پو بیدارائی بانے بدل کی خدایا اتحاد د مسلمانان و د ملکون و نصیب کی خدایا اتحاد د مسلمانان و د ملکون و نصیب کی خدایا دا حکمرانان متحد کی صحیح عقیدہ اخلاص زمون دو ٹول و نصیب کی زمون دو درس ملگر عارف صاحب سرد زنان عمری لروان دے دعا و تو کہ جدا سفر اللہ بختور کی خدای پاک دے دے نجات ذریعہ وگردی نورم سے ملگری ازائی پزائی روان دی دا حرمینو سفر تا اللہ تبارک و تعالی دی دا زمونگا استاسو دو ٹھولو نجات ذریعہ وگردی دے جون دا بدلی دلو ذریعہ دی اللہ وگردی خدای دا کام دنیا و آخرت کے دے دا کامیابی ذریعہ وگردی پا گناونو بانی دے دا افیو دا درگزر کلم در اخکلو ذریعہ وگردی کم ملگری ندی تلی خدای تولا اسباب مہیا کی خدایا زر تر زر دا دی ملگرو حاضری ہوگی چی کم تلی دی خدایا دا والا پخپل دربار کی قبول و منظور کی صحیح عقید اخلاص زمون دو ٹول و نصیب کی کم ٹیم کی خدایا تو زمون نساخ لدا عظیم کلمہ پا جبابان جاری ولری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.